قبرونه په خوله آبادی په کول او دا خبره و چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم قبر باندې هم گنبد ته گنبد چا جوړ کړی دی قبرونه کې سنت طریقه دار چې هغه به ساده جوړولې شي د یو لیش په مقدار به جوړولې شي او جنډي غلافونه گنبدونه درول په یوه ناروا دي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو جسس القبر و ابن علی رسول الله صلی الله علیه وسلم ترمذی کې حدیث دی چې سړی قبر چونه کی او یا په آبادی د پاسه جوړه کی د دین من راغله حدیث وي نو هر کله چې د من راغله د بدی وجه بندان روا کار دي او رسول الله صم ګم بچ دي د پیغمبر نه جوړ کړي دا خو پشپګم صدای کی اربل بچاو یو بچاو دا یو مولا دی هغه مولا راوله کی دا هغه عمر پنو من عمر می دحیره کې سبلا دی هغه راوله کی دا او ډیر خرافي انسانو نه دا مولید مرجعس کو او په دغه زمانه کې دا ګمبتونه ممبتونه دام شینم جوړ شول دا نبی اسلام زمانه کې دا یوسته جوړ شوی ګمبتې خزرا نو په قبرونو باندې ګمبتونه جوړول ناروا دي د اسلام خلاف دي د شریعت خلاف دي.